نن سبا زمرو استاد معاشره دا په فضول بحثونو کې ځان لګیا کول او په بے ځای مجلسو بحثو کې لګیا کېدل انسانیت یو مرض دی چې کله دوه کسان سره کښېني څلور کسان سره کښېني دستي پر یو خبره باندې مجلس سره روان سي هغه خبره دستي د بحث موضوع جوړه سي یو فریقه د دې خوا ورته برابره سي یو طرف د دې خوا ور برابره سي که حق دی که باطل دی دا پر خپل طرف باندې دلایل پیښي دا پر خپل طرف دلایل پیښي بیا په ګنټو باندې لګیا دی بیا په وختو باندې لګیا دی بیا پر دې باندې د ده اوږدې زمانې عمر تیرې سي حالانکه که هغه خبره برحق سي او د یو متعلق په سلام وسي او د هغې صلح او تصفیه هم وسي او د هغې کامیاب او ناکامه هم معلوم سي هم په هغې کې نه د دنیا یې وزره ګټي نه په هغې کې د آخرت یې وزره ګټي ځکه د مؤمن د کامیابۍ صفت دا دی چې هغې به د دغه رقم مجلسو سه د دغه رقم لغویاتو سه او د دغه رقم بې ځایه خبرو او د بې ځایه مجلسو سه به سړی ځان ګوري نو والذین هم عن اللغو معرضون لکه ما درته ویل زموږ معاشره کې اوس دا وبا ډېره راغلې ده چې بس اسې پر یو ځای باندې مجلس کول او اسې بې ځایه پر هغې باندې ټینګېدل که هغه خبره بالفرض د دنیا ګټه وي خو سړی وکړي او که چیرې د آخرت نفع وي سړی په هغې کې لګیا سي پر هغې باندې سلوم و ملامتیا نه وي لیکن که نه د دنیا ګټه سته نه د آخرت ګټه سته صرف د ټیم پاسي د پاره صرف د وخت د تیرېدلو د پاره صرف د مجلس د تازه کولو د پاره بې ځایه مجلسونه بې ځایه لغویات او بې ځایه بحثونه دي بیا خو د قیمت په میدان کې یقینا د معاشرې د انسانانو سره د دغه لغویاتو متعلق پوښتنه کوي ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید چې دا یوه خبره در دې خوله را باسي له نگرانه فرشتو ورته مقرره ده او نگران فرشته د دې خبرې متعلق دستی معلومات کوي او دا خبره لیکي او د دې خبرې متعلق د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیث صدا معلومی د قرآن د آیاتو د قیامت په میدان کې پوښتنه کیږي کله کله خو د سړي عبس مجلس ډیر خطرناک سي د صرف د مجلس د تازه کېدو دپاره یو خبره کوي ان العبد لیتکلم بکلمة کله کله بنده یو خبره کوي ولا یلقا بها بالا په زړه کې څه فکر او تصور نه لري لیکن د دې وی خبرې په خاطر الله تعالی دومره ناراضه کی چې الله تعالی داسې جهنم ته ورو غورځي چې د هغې سر و پای دومره سره لري ابعد ما بین المشرق والمغرب لکه مشرق و مغرب چې څومره سره لري دي د هغې سر و پای د مشرق و مغرب سم ډیر زیات سره لري نو الله تعالی د دې وی خبرې چې د صرف په دې نیت باندې وکړه چې دوه د ملګري را باندې وخاندي دوه په دې نیت باندې چې مجلس لږ نور تازه سي او په دې نیت باندې چې یاره پلانکۍ خو زموږ د مجلس بیخي روحي روان دی چې پلانکۍ په مجلس کې نه وي مجلس یې خوند نه کوي او په دې نامه پیدا کولو په نیت باندې دی ګډې وډې وایي په مجلسو کې نو کله کله د الله تعالی د ذاتو د صفاتو متعلق یو خبره در خوله ځینې وځي او کله د دین متعلق یو خبره ځینې وځي کله د علماو متعلق ځینې وځي او کله نورې خطرناکې خبرې د خولې سره وځي ما درته وویل که نور هیڅ بد عمل نه وکړي دا یوه خبره الله تعالی د ده د جهنم د کفایت لپاره کافي